बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन्हे वीडियो की बमुंगे स्टार्ट को द क्लास 5th यूनिट नंबर 6 एक्सरसाइज नंबर 2 और क्वेश्चन नंबर 3 क्वेश्चन नंबर 3 की थी 40 books weigh 88 kg what is the weight of 6 such books so we 40 किताबुन दी सलवीह किताबुन दी और द आगे वजन दे 88 kg 88 किलो वजन ये दी which دغشان شپږ کتابونه شوي د هغې وزن به څومره نو دا د سوال ډیټا د ویټ اف 40 بوکس هغه 88 kg دي او د شپږ کتابونو هغه به معلومونه هغې ته مارک اف انټرګیشن نو د دې دپاره به اول د یو بوک ویټ مونږ معلومو نو چې د یو بوک ویټ مونږ معلومو نو دا 88 دا به مونږ په 40 باندې ډیوایډ کړو مونږ سره به د یو بوک ویټ معلوم شي د هغې نه پس چې د هغې نه سره راشي هغې له به مونږ په 6 کې ضرب ورکړو مونږ سره به د شپږو کتابونو وزن معلوم شي نو 88 به په 40 ډیوایډ کړو 88 ډیوایډ بای 40 اوس د 40 له چې کله مونږ په 2 کې ضرب ورکړو مونږ سره 80 راځي دې نه پس به سبټریکشن وکړو نو د 88 نه چې کله 80 ماینس کو دې نه به 8 راشي دې نه بس تاسو وګورئ دا 8 دلته په دې باندې وړوکی دی په 40 نو دلته چې دې سره زه یو زیرو ولیکم نو د دې په بدل کې به دلته زه پوینټ ډیسیمل به لګوم بیا 40 له چې کله موږ په 2 کې ضرب ورکړو نو موږ سره راځي 80 یعنې د یو بوک ویټ موږ سره دی 1 بوکو 2.2 کیلوګرامو اوس به د 6 او د شپږ کتابونو به څومره نو 2.2 له به موږ په 6 کې ضرب ورکړو 2.2 ملټیپلای بای 6 نو 2 6 are 12 1 دلته یا 2 6 are 12 پلس 1 راځي 13 دینه پس دا ملټیپلیکیشن اف ډیسیمل کې مونږ ویل چې دلته به مونږ ډیسیمل څنګه حساب سره لګو دلته د ډیسیمل نه دی خو یو نمبر دی او دلته هو ډیسیمل اړوشته دی نه نو د دې طرف ته به مونږ شروع کو یو نمبر پس به مونږ ډیسیمل ولګو دی 2 نه پس د دې طرف نه به شروع کو دلته به مونږ ډیسیمل ولګو نو بلې کې 6 بوکسو د شپږو کتابونو وزن یادي دا به 13.2 کیلوګرام دا پکې ډېر آسان او سمپل سوال اوس په کوېسچن نمبر 4 کې دی ا ټرین ټریولز 6136 کیلومیټر ان 52 hours what distance will cover at the same speed in 45 hours وی یو ټرین دی هغه په 52 غنټو کې په 52 hours کې دومره فاصله طی کی 6136 کیلومیټر وی چې په دې رفتار سره په دې سپیډ سره دا ټرین رواني نو په 45 په 45 غنټو کې به دې څومره مزل طی کی نو دا موږ سره د سوال ډیټا شو چې په 52 hours کې دومره کیلومیټر او په 45 hours کې دا اننون دی دا به موږ معلومو نو دې لپاره به موږ اول د یوې غنټې هغه سپیډ معلومو نو 6136 دا به موږ په 52 باندې ډیوایډ 6136 او دی به په 52 ډیوایډ کو اوس تاسو ګورئ دا 52 دی او دا 61 دی نو 52 له چې کله موږ په 1 کې ضرب ورکړو موږ سره 52 راځي دې نه پس به موږ سبټریکشن وکړو د ماینس عمل دا 1 په وړو کې دنه به ولکې راشي دی به 5 پاتې شي او دنه به 11 جوړ شي نو 11 چې 2 ماینس کوم سره 9 راځي دا 3 به ول راکوس دې نه پس 52 له چې کله موږ په 2 کې ضرب ورکړو موږ سره سیوا کیږي نو موږ په 52 له په 1 کې بیا ضرب ورکړو نو دې موږ سره 52 راځي نو 3 نه 2 ماینس کې 1 راځي او د 9 نه 5 ماینس کې 4 راځي بیا ولې دا 6 راکوس کی اوس 52 له موږ په څه کې ضرب ورکړو چې موږ سره 416 راشي نو 52 له چې کله موږ که په 6 کې ولا موږ سره ضرب ورکړو نو موږ سره داسې قسمه نمبر راځي چې د آی اخر کې 2 به ځکه 6 2 are 12 او 12 اخر کې 2 راځي په 8 باندې به چیک کوم ځکه د آی اخر کې 6 راځي 8 2 52 ملټیپلای 8 تو 8 2 ز 16 راځي نو 6 دلته او 1 دلته بیا 8 5 ز 40 پلس 1 راځي 41
نو دلته راځي 416 او دلته به دا 8 ولیکي. سبټرکشن چې وکړو موږ سره به ته دې ریمایندر 0 راشي. یعنې په یو ګنټه کې په 1 آور کې د 118 کیلومیټر فاصله طے کی. دا خو د یو ګنټې هغه شو. د 45 په څومره نو د 118 له به موږ په 45 کې ضرب ورکړو. 118 multiply by 45. 8 5 are 40, 0 دلته 4 دلته. 5 1 are 5 plus 4 نه راځي 9 او 5 1 are 5. دې نه پس یو 0 یا 8 4 are 32 نو 2 دلته او 3 دلته. 4 1 are 4 plus 3 نه راځي 7 او 4 1 are 4. دې نه پس به دا پلس کو دې نه به 0 راشي. دې نه 11 1 دلته یا 7 plus 5 plus 1 نه راځي 13. 3 دلته 1 دلته 4 plus 1 راځي 5. یعنی په 45 آورز کې په 45 غنټو کې به دی 5310 کیلومیټر فاصله طے کی. که چېرې ستاسو دا ویډیو خوښه شوي نو ویډیو لایک کړئ، کمنټ پې وکړئ او ویډیو شیر کړئ. تھینکس فار واچنګ.